دا کرکټ میچ شروع دی کنه مبارک شه دلته دومره رانه دیکھو ګورئ زمونږ د ملک ته د کرکټ میچ ډېر ضرورت دی په کروڑونو روپۍ د شایباغ سټیډیم جوړ کړ د کرکټ میچ دپاره کروڑونه روپۍ د ډیفنس کالونی په ګراوند باندې لګي د کرکټ میچ دپاره او په پاکستان کې جماعت چې جوړیږي نشکرای اغستی او د بازار د غریبان سپیره مرمړي پلارمړي واچوي رونو جماعت لا چنده د کرکټ میچ لا کروڑونه روپۍ لګي او میچ لا چراشي هغه زلمی هغه غونډس کې منډس کې چې کم ځای پورې مګي او زمونږ دا غونډس کې ورته نه هستی او بیا په کورونو کې ټي وي ګانې خېدي ښځې هلته ګوري تاسو یې بار ګورئ ډېر ښه کار د خدای کور جوړیږي نو هغې له په بازارونو کې خیر غوښتی شي او د پیرنګي ایجاد شده لوبه کېږي په هغې کروڑونه روپۍ لګي د دې ملک انجام به څه په 400 روپۍ ټیکټ د کرکټ د میچ دلته خرڅ شوی دی 400 روپۍ ټیکټ او که خدای د پاره ته 4 انې غواړې ورکولو ته تیار دی د کم قوم چې دا حالتي هغه قوم به ښه ورځ ګوري هغه قوم ته به مسماري رحمت متوجه کېږي نو ایله بیله دغه ارامتوب له تړیار شوی چې بجلیګر ملا په دې پسې ډېر لګېدلی دی نو بجلیګر ملا په کور کې م ټي وي دی بجلیګر ملا په کور کې م ټي وي تاسو داسې م غواړئ هغه ورځ راته چا وی منډۍ کې مې یو سړي سره جګړه وکړه وی چې د بجلیګر ملا کور کې م ټي وي دی مال سله دې کوله ورسره خیر زه په دې ټول ملک پسې دبلې غږومه نو دې غریبانو خو مړه شته اخر په ما پسې خو به م څه وایي که ځکه چې امیران خو ما کور ولا وران دا خواران مې اوس ایثار کړي دي او نن بهی مال راغی وی مولوي صاحب مبارک شي مال څه وشو وی مبارکي ورکه جي خدای ډېر لوی مهرباني وکړو څه وشو خوار وی مونږ خدای ډېر مهرباني رنګین ټي وي مونږ ته خدای ورکړ رنګین ټي وي دا مهرباني وه نن بهی دی پاړ په شکال کې چې روټۍ په تنور پورې کوي د ده نه زیات ذلیل بل څوکي هغه هم رنګین ټي وي اغستی نو زما عزیزانو مال ما وګورئ ټیک ده که ما کروي خو بیا به زه دا ګیره په مخ نه ګرځم بیا عزیزانو په دې ملک یو بل ټکی وګورئ ضیاءالحق د دې ملک بینکونو وغیرہ ته بیت المال وایي بلا سود بینکاری اوس چې شروع کړې ده بلا سود بینکاری نو دیلم ډېرو خلکو فتوی ورکړي چې دا بلا سود بینکاری جایز ده نو ماته وی چې دا خو یو مولا ویلی دی مولا په امام حسین فتوا ورکړي و یزید ته چې دا قتل کا تاسو خیال راغی مولا خو هر شي کې فتوا ورکړي مولیانو خو په سعودي عرب باندې فتوا لګولې ده چې دا ایرانیان چال تمړ کړو دا ډېر بد کار کړي په حرم کې د څوک شیطانت کی هغه د مړکې نه زویمه چې دا ژوندې تلاول رااله حرم د شیطانت څه ده حرم د شرارت څه ده مولا خدا فتوا ور کړی دا چې دا دیال ته ډېر ښه کار کړي زما په خبره پوهیږي
نو امام مولا کده امام حسین ته لالولو فتوا ورکولې شي نو مولا د لالچ د پاره د بینک فتوا نشي ورکولای تاسو خیال راغی بلا سود بینکاری دا فتوا نن وګورئ د بینک رولز ریګولیشن چې ده مولا ورکړي عزیزانو تا دیتا بیت المال وی بیا دے د سود کټوتی چې کوي دیتا دے بیت المال وی بیا او شر چې د تحصیلدارانو په ذریعہ په زور اخلي دیتا دے بیت المال ضیاء الحق صاحب هغه مرګري علما چې کم په اسمبلو کې او په سینټ کې ور سره ناس دي هغه علما دي وخی چې په اسلامي بیت المال کې د خزو تعلیم د پاروم خلیفہ وقت چرتا یو گٹ کی آگے د پارم کم فنڈ امیر د وقت مختص کرے چې دا فنڈ به د خزو په تعلیم لگی او دیکھ په پاکستان کے کربہا او پدمہا روپے ستاد جینکو په تعلیم لگی دا فتوا بم در کی چاہو جی الضرورات تبیح المحظورات او چونکہ ضرورت تے او چونکہ چنانچہ زی چونکہ چنانچہ باندے نہ پوئے گا ایک نے خبر پوئے گا دلیل غوارم چھ پا اسلامی بیت المال کے امیر دا وقت دا خز و تعلیم دا پارا کم فنڈ مختص کرے ہوئی دا وقت بس خبر خلاص نظم عزیزان کالجونا یونیورسٹی پریدا دا بجلیگر ملالوج پا یونیورسٹی کے سبق ہوئی کہ زمالور پہلی جماعتم چرتا پکم پہلی جماعت یا ادنا و خاص جماعت لما چرتا داخلہ کری زبدا گیرا کلکم پخرب سورشم او کنی شرمیدلو تاسو پتس شرمی گئی خزم پا صدر روڈ باندے واخلا نارے ہوئی نو نعرہ تکبیر مولانا محمد امیر بجلیگر تاسو پوئی شوئی فکر نشتا واللہ کم پریدم امنا وہی ہر حال میں حق بات کہیں گے ممبر نہ صحیح پر سردار کہیں گے کہ ممبر نہیں پسولائی میں اوخے جائی پریدم مڑکے گم بکر وہی موت کا ایک دن معین ہے موت کا ایک دن معین ہے نیند کیوں راتوں بر نہیں آتی یو رز دا زبا مڑکے گم نو دا مرگ دا غم خوب بولی ٹولش پنرس کم مرگ چھ اللہ ما دا پارا مقدر کرے دے اگا سے بزا مڑکے گم نو یارا پا کسا سوال نہ پیدا کی گی او یارا پا کدا کم مرا او بیا پا یری کی ولی یری کی خود تزکا جو مر نشو او مر تا دا پارا مقدر دے نو عزیزانو پریدم امنا سلوے کال دا پاکستان حکومتوں میں پریخی ندی الحمدللہ او بیا الحمدللہ ستاسو دا دے غریبانو دا دوا پا برکت ما سلویخ منٹم دا پاکستان حکومتوں ندی منلی او نے منم دا وزیران دونی چی دی نے جماعت تراولم سپاس نامی بز وزیر تا پیش کو لکہ سر دے دا چرگانو چٹو شاہ وزیر بناستی زمان تقریر باوری دے با ولاری او زبا ورطناستیم او دا تقریر باورم خبر دا کہ دا دنیا خبری خو ٹک دا کہ دا دین خبر آئی زبا تقریر کوم او دوی بیاوری دے با تقریر کئی او زبا یاوری نستاسو دا دوا برکت تے نمی منلی دی او نمی منم او نبیو منم لاس اخلاص او تورے تیرا تاسو پوئی شوئی ایو وزیر ماتے بے یرا گورا خیال کوا مال تم خیال کوا زمادہ خلط تیارہ شکن تو پدا
کمی پیوشتے پاوا کے بدے مارغان پا وخی اوپری کمی اوش ویل پلار میں توبہ دا چنامہ میں وانے میں نمم نا خیال غلے خڑق و گونا گرزرا گرزا اوش کے پاکستان نے صحبہ وہ یارب چی حکمت اس کے نا کساں کساں شدن بحکومت پاکستان ہم بابوان شدن سوختے از دست صرافان جوہر ناشناس قیمت خرمہر را بادر برابر میں تاسو خیال راکھی پاکستان دے عرب بلا پکی چلی ایو مجسٹریٹ را بدل شویو ڈی سی بور سرت وعدہ کرے وا چھ بار روا تو خپاو مالکا ولی ویل جی بایا را سر دا خری کرے وا اور آیا کرو خر تاسو خیال راکھی نو پدے ملک بائی دا خری کیجئے اور کرلے کیجئے خرونا آر بلا شان ورشا کشمیری رحمت اللہ علیہ بوے چھ دا ملک بیت الحمیر دے دا دنیا بیت الحمیر دے ہر قسم خر پکشتا نظمہ عزیزانو اصلی دین قرآن و حدیث اصلی بیادا قرآن پا کم رنگ وحی راغلے نمارزو کو چی یو وحی فطری دا او یو ایجادی دا ایجادی وحی ہو گورا یورپ ممالکو قرآن کے راغلی دی وما کننا معذبین حتی نبعث رسولا زیو قوم لترغ عذاب نور قوم چی ترسو میں رسول نہیں ور لے گا دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ مذہب دادے چی رسول نا مراد دلتا عقل کامل و عقل سلیم مراد کدا رسولان نوے راغلے یو لک سریری ذرا تاسو پا توحید مکلف ہوئی چی پا دے کائنات کے تاسو اگو رئی او دا دینا توحید معلوم کری زمان پا خبرہ پوئی گا اس توحید کم سے قبر لسپینا چنا ورکڑاو سڑے یو دلالو ساتا جھک جاؤ بے ادب جھک جا ادب کا مقام چسر چاہتے ورتے بیتی شی چرتا دادے بلخانو چکم ناس تو دام ڈیرا دب والا دا چکل ماو گوری زما خپو باندی پریوزی ایوی چی دا چا دیر لوی ولی دے ملا دے بزرگ دے و پلانے دے جھک جا ادب کا مقام آزر دا چا پدے ملک دا کسی مشتا اس دا شیب تا معلومیت زنگا دا با معلومیت پدے چی قانونو گورے چی بھائی ماں دا پارات زندگی تیرولو قانون سا دے قانون سے تاسو گو رئی پا دے ملک ملنگان چمٹا ور سرائی آگے تے گنگرو چلو شران دان دستگیر کلندر نن راغلے نو یولس روپے خزے چدا سے پچوند کیوں گوری بلے خزے توے خورے سوچا سید دے والے وہ استرگی سرید آگے آرامی سترگی پا چرسوس کلی سری کری سوچا سید دے و سترگی سرید آج چمٹا ور سرا داو خواہ نن یو ملنگ راگل تا دکان کے ناس تم نو دلتا دا ٹیم پنجا دا شیعگانو تن پاک تا دیتا و سگو زمان دا مرگری ہوئی میں شیعگان دا ما شیع دا سی کما در تدوی داسی کی ٹک نکڑنو زباد سڑیز ویلی خود تا یو اتو رزی دا دا زیاولک طاقت زمالاس کے راکا یو اتو چھ مانا پا دی ملکی یا سو قبر تا سجدو کی یا قبر تا ٹیٹ شی یا رانا جلوس رو باسی یا رانا زانو یا رانا قوالیو داسی دا ڈبگرے تانا دا او دے سے چوتھا میں آرڈر کرائی چھے ترانگ دے واورے دو زوڑن دے کا کپا دے منڈائی کی تاسو ٹنگو کو زما پدا مختو کر والی تاسو منڈائی وال ما تا معلوم نہیں
د ډبګرې سچو د پر یاره جلک شپارس مې ورته وکړه چې په لاره ځي کاږه راته ګوري تاسو ته چې تانیدار کاږه وګوري متیازې کوئ په پرتوګ کې او چې لا ما ورته دا آډر کړی چې ځوړندې کا ته خو ټوتو تاسو ما پېژندلی نه دار سداسې کې بټي خو چې په دې ملک قرآني نظام راشي عزیزانو نن تاسو کوششونه کوئ بلدیاتی انتخاباتو اعلان نه دی شوی ورته شیشنې گئی چا څوک منداڼو ځان له خوښ کړی دی چا څوک منداڼو ځان له خوښ کړی دی څوک وایي زه به دا منداڼو ودروم څوک وایي زه به دا منداڼو ودروم ما که د ملیانو اعلان وکړو چې هلکه مونږ هم په کیسالو نو نن مې ملګرو ته وي چې مونږ به خلقو ته څه وایو چې دې له ووټ څه له ورکړه دا اسلام دې ویڼو ته راغی څه کم خدمت په چواړیانو به ګرځي دا څه دې ملک نه څه جوړ شو جوړ شو دا څه کېږي د ملک مزاج داسې پکار دی چې ایس نه منو ایس نه منو کپره د الیکشن د ضیاء الحق او د جنیجو خوري که منو نو په ملک کې قرآني نظام نه ایس دا ممبران دا نن چې په اسمبلو کې ناست دي په خدای قسم کتبه بدلی شي په بل روپ کې براشي غوږونه به ځان نه لږ واړه کي په بل روپ کې براشي لکه به لږه ځان نه کمه کي په بل روپ کې براشي دا بې ضمیره قوم به په بل رنګ کې بیا دوکه کړی شي 40 کاله دا قوم دوکه نه شو 40 دا خلق به وګورئ دفتر به جوړی کړي زمبای زمبای بکیږي صاحب څه چل دی ماما داسې داسې به دا هلکان کېږي زه داسې نظام غواړم چې ته داسې شي او ترنګ شي دا د غوږ پیسکه دې ووهم درته یم چې سمزه د ګډې زویه دا کوږ کوږ ولې ځي زه نظام داسې غواړم ته به مانا کوږ راشي په دې ملک کې صرف علاج د ملک یو پاتې دی چې د ملک قانون هغه وحی شي چې کومه وحی په جناب محمد رسول الله نو عزیزانو وحی ایجادي یورپ ممالکو دنیا ته متوجه کړه وګورئ دنیا کې انتها ته ورسېد ستا دماغ او د یو انګریز دماغ کې څه فرق شته وایي هلکه د امریکني او د لندني او د پاکستانی سر او غوږونو کې څه فرق شته هغه ولې هوایي جهازونه جوړوي بحري بیړۍ اټم بم او هایډروجن بم جوړوي او تو ولې یو مچ نشي جوړولی ځکه ستا دماغ تا د ملک د ترقۍ دپاره متوجه کړی نه دی تا دماغ نه کار نه دی تا دماغ مړس ته متوجه تا دماغ وی سی آر ته متوجه وی سی آرونه دي او صاحبه ټلویزیون دی او کرکټ دی او میچونه دي او روټۍ ګټل دي او چې اوسګار یې بیا په دې دکانونو د چایو په دکانونو ناست یې ریکارډونه اورئ ها کو هڼ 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 دا د هڼ هڼۍ زامن چې دي بیا دغه کالجونو ته ورشه د ساینس پروفیسران چې دي تر اوسه پورې یو مچ نه دی جوړ کړی مچ یو ستنه نه ده جوړه کالجونو ته ورشه ماښام نه رستو یاغستاني کلاشنکوف پکې چلیږي ټیمی ګنج پکې چلیږي فایرونه پکې کېږي دا ولې نن د قوم بچي ولې تباه کېږي لګیا دی آئنده چې کوم نسل نو دا امید دی چې دا به بر سر اقتدار راځي
او د ملک نظام به سنبالی داغي د تعلیم جنازه وتا آئنده چې کوم طالبانو نه توقع ده چې قرآن او حدیث لفظا او معنن با دوی سنبالی او بل زمانے ته به اسپاری داغیم جنازه وتا نو یا الہی یہ تیرے سادہ دل بندے کی در جائے